السلام علیکم و رحمت الله و برکات و بلند ولاد کشراغ لاس بدی هیله شده دنیا په هر ځای کې اس روغ جوړ او صحت من بیا سو وختر به متر دې مال په خیر راتیر کړي کندهار شهر عمومي جاده ده نو دا په کندهار شهر کې یو لاغه په خوانی ځایو څخه دی چې ده خلق راځیل ته تفریق یا خصوصا خلق چې د اطراف سره ځي نو بیا په دې جاده کې دغه درخت او دغه سایه مستانو نو نن موږ هم راغلي یو ته بخالي دغه د موسمی تازه میوې چې دام خرڅی جنو دا دی وینزر دی وینزر برا واخلو ته به سایه پیدا کو و به خورنو راځي دا وینزر والا سره خبرې کو قلوانه څنګه سات تیر دی کوم ځای دی راول دی دا وینزر دا غندا وینزر دی دا ته علی په څو دینو نو بل لري چې بیا په پریولو کمه پیاله راکه ستا په خوښه د واخه چې تازه یې یا نو ته په پوهېږې زه دونه نه په پوهېږم دغه دوه کې دا تازه دي یعنې دا راکه صحیح ده دا مو راواخیستله اوبه راکه اوس به دلته پرېولو او بلا بیې نوشجان کړو ګرم خو نه دي یا یخ دي نه انځر چې دي دا باید یخ وخوړل شي او دا هغه دې نور هم ستا په کښې رایه وله داسې انارم راغلی دی انارم دی نو انارو نو تازه موسم دی او دغه هم راغلی دی چې پرېولې کوم سایه ته کښېنو صحیح ده هلته به کښېن صحیح دی صحیح دی درځو د وریره خیر سره ته یو بله پیاله نه لرې راوړه دا پرېولو جالۍ چې راکړې نو دا خو به بېخي ښه کار وشي پهلوانه دا غسې دونه پرېولل به بالا نه غواړې و پهلوانه نو دغه دې پرېمولل له خیره سره راځي په دا پخواني سماوار کښې به کښېنو کار خراب وو ډېره مننه ډېره بخښه به کوې چې دا ځای در لوند نه کړو دا به دلته کښېږو دا دې سماوار هم پکښې راوله دا نو ډېرې خوندورې چای دي نو انځر مو راواخیستله انځرو چای خو به تاوان نه سره کوي ښه نو وروسته به ستا چای مو وچښو صحیح دی ته راسه دا انځر را سره وخوره خو ته کښېنه راسه ته کښېنه تازه دي والله بېخي خوندور دي جاده نو بس په کندهار ښار کښې هغه ځای دی چې د اطرافو خلک چې بازار کښې سودا مودا وکړي نو بیا دلته غرمه یا مازګر یا استراحت ځای دی نو یو لږ اندازه سایه هم شته دا هغه پخواني سماوارونه هم دي چای مایم پیدا کېږي اوس به دا انځر وخورئ څو دانې بیا به دا چای مو وڅښو چې چای څنګه دي کښېنه ته کښېنه مهرباني وکړه بېغمه څوک چې د سره نه ناجوړي نو دغه څه نه ناجوړې کېږي ستا سر خلاص وو څومره وخت کېږي چې دا سماوار کوې راسې بانډار را سره وکړه صحیح ده خوته در سره کوم بېغمه څومره وخت کېږي سماوار بس دغه نه میاشتې اته میاشتې کېږي د سماوار کوم مخکې تجربه نه درلوده د سماوار یا مخکې مې بیا پر دا بسکله اوسپنې او چپلکې په دا کوڅه کښې ټوله ولې اول دا راته ووایه چې دا مایوبیت دی څنګه مایوبه سوی سترګې دې هم صحیح نه دي او لاس دې هم سره خوږ دی لاس مې هم نشته او د شوروي په وخت کښې داسې څه وایم نارنجاش په لاس په کار شو وروسته جنګونه ډېر وخت ډېر وخت کېږي سترګه دې یوه کار کوي و دا یوه ختمه ده دا بله بله بس هسې ځوی په ړڼا کښې ډېر شخړه و دا ډېر لرې شی نه پوهېږم ته وخوره خپل انځر وخوره خدای پاک دې ستا ته اجر در کړي امین ته امین داسې کوشش نه ده کړی در کېږي در کېږي اقتصادي مشکلات یا نو ابزا سره ځوی په ده موږ د دا سترګې په باره کښې دغه کوه دغه څنګلې دا د ستا
تللی دلته لاس کارو کوي معلومات دلته پرې دي پر دا غزاید نه نه پر پلاستیکي خونو داسې دغه مرنه لورو چې هغه دغه والا هغه سپرنګان والا لاس تر هغه څنګه کې دی هغه پالتو زړی هغه کار نه کوي هغه داسې مازی مزای مات وو پالتو او داس لاسړې نه سور سره تازه کوله سي هغه ډېر کمزورې کار دی دا هغه داس ډېر دی نو دا افغانستان الله په دې ګډ وځې په دې تاسې ویلې دا مې ربانه دی اوس ګرد اور مدل تنا 3000 د سترای کړیا ورکو څو بچان دی یو دا نه دلس کال دی لره یو دا دنا وخت کوي تا ونه خو مې کوم چې څه نه راکول وای دا خو اوس ول وی دې راته کو څه کوي نو و اخره په روانه دا دي دا دي زوی دی دا یا دا به نو سپار خرڅې دلته ته ګرځي ولا دا دي واخه اغلا ښه نو تاسو د خدای راولي خو مشکل نه لري موږ بس دغه سی بندر خوښ دي تر هر څه د ځوانانو بندر خوښ دي ګاز مانا دي کلو پاتې افغاني دي بورا دغه سی صاحب په پلمیر چای وی راګر ده په دغه سی شي پاتې ځلم نه دغه لا ساغونو کې مرته شي پاتې ځم نو خو بیا دا مجبوري پاتې نه ستو چې بای شه دی روزګار دی تر بیکاری بیا من کارم وای شه بل دروازانی موږ نه مقصد لاس نسته خو موږ وو په لکه ته بلار تو روزانه وو خو هغه دې نسته شي ولاسته دلته راشي ماته ووایي چې یاره مفلس وي ته یو چای وي راځي ور ورته وایي چې ته خدای ماته دغه کړی نو راځه خدایه مشکل نه لري موږ بیا په دالس توکل پر خدای چای به درته جوړ کړم راته جوړ کړي خیر سره دنو ډېر د شپخوانی ماډل سماوار دی مدې ګورې چې څنګه چای جوړي شوالی دې کې وسی شه برخه ما شه راول دې خاطر نو کې بچوي لا کامره تا نه بخش راولم چې ما ځان بخش راولم نو لته دې مشته یو اندازې چای را جوشي ویني درته مرسو ډاکټر درکم نو دا دې ته وایت اره پښتو مشهور چای وای دا تریاکیانی چای درنځ دی دې ته چې اصلا شو جوش ورکې به دا چای خوندوري کیش ټونه شه دا غونه تریاکیانی کیش ها بس به یې بالا به خیو مخ وترخیش یا بنا خورد کیج نو چای راوله لیر خیر سره دا دا بس جاده دا چای راوله لیر زبی راوه چوم ستا لاس نگه دا چپا دا پنزان تیم درا چه کنه درا چه وار یو دا دا شا دانو بیا دسی چای دی داش رنگ تی وای ما گوری خون تی گوری شا دانو تاریاکیانی چای دی کرخی چی توک دا چای و عملی بیا دا دیده را کرتا مالی میشو نو وکیتم بیرو خونده وری دی ترخی دی نو اصلا دا چای و عملی چوکی اغا بیا ترخی چای خون نو مر بلی گلی دا چای سو خوند واخو کنه یو څه ګرمي ده نور ډیر شو خوند کوي دا ځای دا ولي مولم سایه کوم څه ده سر ته شمسان نه ویښه په خو دا وبو مشکل ده یعنی دا ګلان کته وځي دا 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 پارک په دا ټول ځای کې دا ساس ټول ځای کې اوس خراب واخه دې هم صحیح ده غایب اقام سمد دالان پان سمد ته ما وین ته نه پوهه دلته اوس خلک هم ډیر رفت احمد هم زیات د شان سره خراب کړي د شوم شو ول دي چې منی امبولان مولا او به مشکل دی زه خیر دا دنیا قانون دی نو
انا ربطي في سيدة ولايات مقام بابا ولي ورسرواي ها لا تبدي زيك بس داو قرطاسه دي سر متربان دي ودي دل ام قول المشتان داو دي بس ما وا شاي متربان دي ودي دي ام قول المشتان دي شاي ولي داي دي كش بدار دجا دي داو زيت دي دي ام خلق شي تقبلني خاطرات بسرعة دولي فاية جديدة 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 فاية جديد